Welcome to the 99 Days Spoken English course. بخیر راغلی د 99 ورځو Spoken English course ته. ورځ ده Day 15 15مه ورځ. که غواړئ چې د دې مخکیني تیر شوي کلاسونه ګورئ یا روان کلاسونه، نو بیا زموږ د یوټیوب چینل ته ورشئ. هلته تاسو کولی شئ چې د دې پوره درسونه ټول وګورئ په ترتیب سره. ویډیو لایک کول، د یوټیوب چینل سبسکرایب کول نه هیر نشي. So let's get started. So today is the last part of preposition. نن چې د اخرنی part د class د preposition. So what is a preposition? Your preposition څه ته ویل کیږي؟ A preposition is a word that shows the relation of a noun or a pronoun to something else. یو preposition یو word دی، یو لغات دی چې زموږ ته د هغې تعلقات یا اړیکه د noun یا د pronoun د یو څه سره ورښایي. preposition چې دی مطلب مونږ ته ښایي د ځي په باره کې، د ټایم، د ډایرکشن یا د ریلیشن د اړیکې په باره کې مونږ ته راښایي. تعریف به مو خو څو دفعې زده کړی وي، دا ځکه لاست کلاس دی نو ځکه پکې دونه دغه نه کوم. نو زموږ سره څو ویکیبلري ده نن. Today's 5 preposition. نن 5 preposition لرو چې یو څه پکې زاړه هم دي، مطلب تیر شوي دي، او یو څه پکې نوي دي، نو ستاسو دواړه دغه پوه شي. نمبر فرست دی before، مخکې، after وروسته دا تیر شوي دي ستاسو. between په منځ کې، against پر ضد، through له څخه یا په واسطه، through. د دې معناګانې به اوس زده م کوئ، یو سینټنسو کې چې څه مطلب سره رقم معنا راوړي یا به تاسو ته اوس پته ولګي په دې کلاس کې. So here we have a few examples. دلته موږ یو څو example لرو. ګورئ first یو ته وګورئ wash your hands before eating. wash your hands وی لاسونه دې وینځه before eating د ډوډۍ خوړو نه مخکې، د خوړلو نه مخکې وی لاسونه وینځه. before د یو شي نه راځي. یا زم چې we talked before، موږ مخکې خبرې وکړلې. یا we talked before the meeting، موږ د میټینګ نه مخکې خبرې وکړلې. صحیح شو؟ before یعنی مخکې. we went home after school، موږ کور ته لاړو وروسته د مکتب نه. after school وروسته د مکتب نه. یا زه بل اگزامپل درکړم د ځان نه. we will talk after the meeting، موږ به خبرې وکړو وروسته د میټینګ نه. we will see after school، موږ به د مکتب نه وروسته چې دی د یو بل سره وګورو. صحیح شو؟ talk to you later، وروسته به سره خبرې وکړم. I'll see you later، وروسته به سره بیا وګورم. after وروسته. the ball is between the two chairs، وی بال چې دی د دو چوکیګانو په منځ کې دی. between په منځ کې. the road is between the houses، روډ چې دی سړک د کورونو په منځ کې دی، مطلب یو طرف ته بل طرف ته کورونه په منځ کې سړک تیر شوی وي. he talked against me، هغې زما پر ضد خبرې وکړې. against پر ضد. he talked هغې خبرې وکړلې against me زما پر ضد. یا he fought against me، هغې زما پر ضد باندې جنګ وکړو، وجنګېدلو. okay against پر ضد. the river flows through the city، وی دا سیند چې دی د ښار په خو یعنې د هغې په ښار باندې څه کېږي؟ تېرېږي. the river flows یعنې سیند چې دی وی بهیږي یا تېرېږي through the city په ښار باندې. through له لارې، مطلب through ډېرې معناګانې لري. through the city په ښار باندې. اوس معنا دلته ښار راځي. before مخکې، after وروسته، between په منځ کې، against پر ضد، through له لارې یا له خوا. او دغه لغات چې زیاتره خلک یې غلط تلفظ کوي، ویل کېږي لیکلو کې داسې ویل کېږي چې comfortable، لیکل شوی داسې دی، خو د دې چې دی تلفظ اصل کې دی comfortable. comfortable څه ته ویل کېږي؟ آرام ته. مطلب یو ځای کې ته راحته یې،
زړه دې غواړي چې پاتې شي، یو ځای کې یو سیټ وي، مطلب په موټر کې ناست وي، هلته ته ارام یې، مطلب راحته ناست یې، تاسې په کور کې شو احساس د راحتیا کې، نو موږ ورته وایو comfortable. dangerous dangerous خطرناک. delicious delicious خوندور، مزیدار، خوش ذائقه. expensive expensive ګران، قیمت. famous famous مشهور. friendly friendly دوستانه. اوس راځو مینی کویز ته. ستاسو د پریکټیس ځای دلته چې دی fill in the blanks، خانه خالینې دي، دا به تاسو ډکوئ په مغلوطاتونو سره. brush your teeth sleeping، خپل غاښونه وینځه ویده کېدو. دلته چې شی راځي هغه تاسو ووایئ. که تاسو هر رقم ویلي صحیح دی، ته چې شی دی before sleeping، مخکې د ویده کېدو نه. brush your teeth وایي غاښونه دې وینځه before sleeping، مخکې د ویده کېدو نه. second we met dash class، موږ میلاو شولو کلاس چې شی، دلته چې شی راځي هغه ووایئ. we met before class، موږ د کلاس نه مخکې میلاو شو، یعنی د یو بل سره مو لیدل. 3 the cat is hiding dash the boxes، پیشو پټیږي د بکسونو. so between په منځ کې، the cat is hiding پیشو پټیږي between the boxes د بکسونو په منځ کې. I talked to you dash the meeting، ما ستا سره خبرې وکړې د meeting. before the meeting، ما ستا سره د meeting نه مخکې خبرې وکړلې، یا after the meeting هم راتللی شي. last one the train goes dash the tunnel. through the train goes وایي train چې دی ځي through the tunnel، د tunnel د لارې نه، through the لارې نه. okay I hope you got it and you understand all the words. homework مو دغه شو چې دغه لاندې پښتو سنټنس دي دا انګلیش ته ورواړوئ. خپل لاسونه د خوړلو نه مخکې وینځه. موږ د درس وروسته کور ته لاړو. کتاب د دوو میزونو ترمنځ دی، هغه د دروازې پر ضد ولاړو. موټر د تونل له لارې ځي. موټر. نو دا کوشش وکړئ چې انګلیش ته واړوئ، که شی او که نه شی خو تاسو خپل کوشش به کوئ. او دا ستاسو د پریپوزیشن لاست کلاس و، نو د دې سره ستاسو پریپوزیشن خلاص شو. نو امید لرم چې د کلاس نه مو ډېر څه زده کړي وي. ستاسو یو کمنټ زموږ دپاره ډېر یو غټ دغه دی چې موږ ته موټیویشن راکوي چې موږ ستاسو دپاره نور کورسونه هم جوړ کړو او راروان کلاسونه هم خوندور کړو. نو کوشش کوئ ویډیو ډېر کسان ګوري، ډاونلوډوئ مو، اخر کې خیر دی یو د پې په یوټیوب کې ګورئ، نو د هغې نه موږ ته به هم فایده راځي او تاسو ته به هم درځي. نو بیا وروسته کولی شئ چې ډاونلوډ یې هم کوئ. نو ویډیو لایک کول د نه نشي ځکه زیاتره ډېر ګوري، ویډیو نه لایک کوئ تاسو او یوټیوب چینل سبسکرایب کوئ او کمنټ ضرور کوئ ځکه ستاسو کمنټ زموږ دپاره ډېر یو غټ شی دی. بیا که چیرې تاسو غواړئ چې زموږ سره انلاین سیسټم کې سبق ووایئ چې کوم د فی والا دی، مطلب موږ به کلاسز اخلو د زوم د لارې، واتساپ د لارې. نو زموږ سره چې دی په دې کې کلاسونه به وي، د انګلیش کلاسز به وي، په دې کې به د کمپیوټر کلاسز وي او د قرآن کریم کلاسز به وي.
نو ښه خبره خو دا ده چې په دې کې ستاسو دپاره د یو ګولډن اپورچونیټي ده، ځکه چې موږ کولی شو چې ستاسو فیملي وي یا تاسو په خپله وایي ستاسو ماشومان وي چې موږ ورته مطلب سبق وښایو، په همغه لارې بوځو. نو دې کې به د زنانو دپاره زنانه استادې وي او د نارینهو دپاره به نارینه استادان وي. او بیا که کوم ملګري غواړي چې زموږ سره دا کوم کتاب چې دی دا ځان ته آرډر کړي، ځان ته وغواړئ، نو دا کولی شو چې موږ تاسو ته هر ځای کې درکړو، ځکه دې کې هغه مهم ویکیبلري ده او هغه شیان دي چې کوم موږ اوس په دې کورس کې روان کړي دي او کوم چې موږ په آنلاین سیسټم کې وایو، نو دا ستاسو دپاره ډېر ضروري دی. Now, if you want to don't waste your time and start your journey from right now, then this is our contact number. You can DM us and leave us a voice message because this helps us to know your problem and reply you as soon as we can. See you inshallah in the next video. For now, goodbye.